تیر دلی دیو بلنیو مشری پدری نکیگی چی پدری برکرانو پدری قوم و پدری خلقو بانی سخت راشی جیل عزتمندو جیل خون دزوانانو دا پارا جوڑی خون دا دی سیاسی خلقو دا پارا جوڑی او سیاسی جیل سی شیده چی تپا سیاست کی دا جیل نیا رہنگی چی تپا سیاست کی دا سخت نیا رہنگی که ته د سیاست کې د خپل ملګري باندې سخت راشي او ته دا وطن پرېږدي استیج ناز ډېر زیات عزتمندو او په دې پنډال کې د دې کلي د دې یونین کونسل ډېر زیاتو عزتمندو مشرانو او کشرانو هم دوله السلام علیکم ستاسو انتهایي شکریا ادا کوم او د خپل طرفه او د دې پارټۍ د دې ټول تنظیم له طرفه د ورکرانو له طرفه زه اکرام علي صاحب ته دعوه خاندان ته او نن موږ سره څومره ملګري چې په دې ډله په دې روډ والی په دې پاټۍ کې شامل شو زه شکریا هم ادا کوم ویلکم هم ورته کوم په پاکستان پیپلز پاټۍ کې او تسلیم هم له انشاء الله ورکوم چې دا ستاسو خپله پارټي ده پاکستان پیپلز پاټۍ همیشه سیاست کړی دی ولکه د کور غوندې سیاست یې کړی دی د ورورولۍ غوندې سیاست څنګه کوو او په دې خپل کور ته په راتګ باندې زه ستاسو انتهایي شکریا ادا کوم عزتمندو خدای شته خبرې خو ډېرې زیاتې دي خو چونکې سیاسي ماحول سیاسي حالات په دې ملکي په دې ملک کې پدې صبح کې او بیا پدې زموږ سره کې د تیر شپږتو میاشتو نه بلکې تیر کال نیم نه د ماحول حالات هغه ستاسو د وړاندې دي چې تیر څلور کالو کې څه وشو بیا پدې تیر صبح کې په لس کالو کې څه وشو اوس چې کله دې حکومت خاتمه شوې ده دې حکومت په دې کال نیم کې سور شو او بیا د نو مئی نه پس په دې ملک کې سر روان دي عزتمندو هغه هم دې ټول خلکو ته مخامخ کې چې نو د نو مئی واقعه هغه انتهایي افسوس سره دا خبره کومه چې تیریدونه احتجاجونه دا د هر یو پارټۍ حق دی هم آئینی حق دی هم جمهوري حق دی هم قانوني حق دی او د دې نه مخکې عزتمندو موږ په خپله پاکستان پیپلز پارټۍ ته ډېر زیات مشکلات پېښ شوي وو د بټو صاحب د پانسۍ په شکل کې د بینظیر بیبی د شهادت په شکل کې پاکستان پیپلز پارټي په دې ملک کې احتجاجونه هم کړي دي او هر یو پارټۍ عزتمند احتجاج کړی دی خو موږ احتجاج سرکاري امنیت ته نقصان نه دی رسولی د چا ګاډي نه دي سیزلي د چا دکان نه دی سیزلی نور خلکو ته نقصان نه دی ورکړی نو انتهایي افسوس سره دا خبره کوم چې په نو مئی باندې څه وشو سرکاري املاک ته نقصان ورسېد د آرمي انسټالیشن ته نقصان ورسېد
ریڈیو پاکستان باندې حمله وشوا او تاسو یقین وکړئ زرمندو چې د ګاډو نه انجنونه موږ شوي دي د ګاډو نه انجنونه داسې دي ډېر د پاکستان جنډې راغون شوې او د پی ټی آی جنډې وفرتې چې زرمندو دا چې د پاکستان په تاریخ کې چې سیاسي پارټي منل په جی ایچ یو باندې حمله وشوا دا یو دهشتګردو حمله کړې وه او نن هغه خلکو پرې حمله وکړه چې چا په سټیج باندې په تقریرونو کې هم د دغه ادارو د مضبوطیا خبره پرې کوله په پاکستان کې د بدلون خبره پرې کوله د انتشار د ختمولو خبره پرې زرمندو کوله او نن هم هغه خبره کوي چې ما خو د انتشار سیاست نه دی کړی او نه زه د انتشار سیاست کوم عزتمندو په 2017 کې چې هغه کله اسلام آباد ته راغی په کنټینر باندې ودرېد دا هغه وخت نه د انتشار کړه په اسلام آباد کې په سپریم کورټ ورغی په اسلام آباد کې په پی ټی وی باندې حمله وکړه په اسلام آباد کې په حمله وکړه دا وخت په انتشار کې را روان دی بیا په اقتدار کې راغی خو هغه دا کنټینر نه پوښوې نه دی څلور کاله اقتدار هم تېر کړ بیا لس کاله د دې صوبې کې هم د دې اقتدار عزتمند وو هغه سیاست هم تاسو ولیدل چې د دې صوبې نن کم حل دی او بیا چې کله د اقتدار نه خوشو دا یو نیم کال هم عزتمند تاسو ولیدل د خبرې مطلب یې دا دی چې پاکستان پیپلز پارټي پاکستان پیپلز پارټي ضروري سیاست کوي د غریب شکر الحمدلله د خپلو خطو د ودرېدو کوشش کړی دی همیشه بهر حکومت دې بجټ کې که د تنخواګانو خبره شوې ده پاکستان پیپلز پارټي منسټرانو عزتمندو 50% تنخواګانو کوشش کړی چې 50% نه د دې سرکاري ملازمینو تنخواګانې سیوا بیا په هغه کې هغه میټینګ کې ډېر ټاک پیدا شو یعنې وزیر خزانه 35% تنخواګان نه سیوا دا د پاکستان پیپلز پارټي د وجه نه د سرکاري افسرانو او د سرکاري ملازمینو تنخواګانو 35% په دې بجټ کې عزتمندو سیوا دا کریډیټ د پاکستان پیپلز پارټي دی نن شکر الحمدلله کومه خبره چې بابا ما شپږ میاشتې مخکې کوله چې په پاکستان په ملکن ډیویژن کې او په ایکس فاټا کې د دې جون کې بجټ ټیکس فری چې کوم ته 15 کالا ایکسټنشن ملو شو په دې جون کې ختمېده شپږ میاشتې مخکې شکر الحمدلله موږ پریس کانفرنس هم پرې کړی وو موږ خپل چیرمین صاحب ته دا خبره کړې وه چې دا توفه موږ له بټو صاحب راکړه چې په ملاکنډ ډیویژن کې کنن دا کارخانې لګېدلې کنن دا ځوانان دا مشران پر روزګار باندې دي دا د بټو صاحب توفه ده چې دا موږ د ټیکس فری زون د هغه ډیکلیئر کړې او ان شاء الله تعالی یو کال ایکسټنشن پکې ملاو شو او یو کال پس په بیا د پاکستان پیپلز پارټي حکومت دی وزیر اعظم به ان شاء الله تعالی بلا ول سي دي د ټولو په طرف ان شاء الله تعالی به کوي دا د زړه سړي تر کو دي چې کم پريشر وو د کارخانه‌دار نه چې کم پريشر وو د نو سر مایدارانو نه چې کم پريشر وو په دې باندې چې په ملکن ډیویژن کې ټیکس نشته په ټول پاکستان کې شته خو د هغه باوجود
زمون د منشرانو کې سټینډ واغس چیرمن سره کې سټینډ واغس یو کال ایکسټینشن ورکو او ان شاء الله تعالی یو کال پس په دې پاکستان کې پس پټه ان شاء الله تعالی اوسه بچا زمونږ اعظم دنتا حالات پدې صبح کې او په پدې ضلع کې چې کوم په 2018 کې تاسو چارم چې پکسین اخی کړې وې چا چې اتیا اتیا زره اوټو نه غسیو چا چې ندی تحصیل ندی ضلع نمائندگی کړې وه نن څه شو هغه کسان تاسو یې نه چرته استقمان نه پرکته نن په چا باندې سخت ده نن په عوامو باندې سخت ده نن دایي په ورګرانو باندې سخت ده او نن دا د افسو سره دا خبره کوم چې په ورګرانو باندې سخت دی په کار دی چې دا مو د پارټۍ مشر د پارټۍ عہدیدار د پارٹی نمائندہ عزتمندو پر ورکرانو سره په سخته کې ولاړی نن چې په پارٹی دایي پر ورکرانو باندې سخت ده نن ولې موږ سره خلک شامل دي دا نن ولې موږ سره د هوا د روخ ولې بدلی هغې ولیدل هر څه عزتمندو که په سخته ده او که په راته کې ده د پاکستان پیپلز پارٹی مشران د پاکستان پیپلز پارٹی دا ورکران په سخته کې اوبل سره ودري که هغه د پټو صاحب شهادت که د بېنظیر بي بي شهادت که نورې قربانیانې عزتمندو د پاکستان پیپلز پارټۍ عمده ورکرانو دا مشران یو ځای شوي دي تښتېدلي د یو بل نه نه یو مشري په دې نه کېږي چې په دې ورکرانو په دې قوم او په دې خلکو باندې سخته راشي جیل عزتمندو جیل خو د ځوانانو لپاره جوړي هم د دې سیاسي خلکو لپاره جوړي او سیاسي جیل څه شی دی چې ته په سیاست کې د جیل نه یېرېږې چې ته په سیاست کې د سخت نه یېرېږې چې ته د سیاست کې د خپل ملګري باندې سخت راشي او ته دا وطن پرېږدې دا ستاسو لپاره د شرم خبره ده عزتمند خو چې د سړي مشر کې دا ماده نه چې سړي د پارټۍ مشر عزتمندو دومره د جیل نه شي تېرولې نو د هغه ورګر د هغه تربیت داسې شوې چې د هغه نمائنده د علاقې نمائنده دومره د جیل عزتمندو نه شي تېرولې درې ورځې تېرې کی د جیل نه راوځي پریس کانفرنس وکړي پریس کانفرنس ورته تیار پروت دي پریس کانفرنس وکړي ما پارټي څه کوي زه سیاست تر کو بګار شي چې په یو پریس کانفرنس درې ورځو کې جیل باندې باندې چې په درې ورځو کې جیل باندې عزتمندو په یو پریس کانفرنس باندې ته پارټي څه کوي ټول سیاست دې دي دا ستاسو لپاره د ډېر شرم او دایا بندامې خبره دې خبرو ته سوچ کوئ دا موږ تاسو ته همیشه دا خبرې کولې چې دا پاکستان پیپلز پارټي ده د قربانو پارټي ده عزتمندو پټو سه چې کله پانسی ته خطو صرف د ټلیفون یو ټلیفون او هغه چې راز مافي غواړم او ما پانسی کې او ما پاګل نه هغه وې سره نه کولا سوال نه پیدا کیږي چې زه د دې قوم په خاطر د پټې په خاطر د دې غریب او د دې عالم اسلام په خاطر پانسی تختې ته عزت باندې ورسېږي هغه مافي نه ده بینظیر بی دلاو بخی پاکستان ته چې کله راځو ټول خاندان ورته کې ناس چې پاکستان ته مزا ته پاکستان ادارې انټیلیجنس ادارې ته سونه دي چې داری دا راپورټ چې په پاکستان ته لاړې ژوندې به وي بیان کړي ژوندې به واپس نه راځي هغه دې ته ترجیح ورکړه چې راځه په خپل خاوره خپل قوم خپل وطن خپل غریب ولس په یو حالت کې عزتمندو نشم پرې پورې دلته راله په کم ورځ کې راله پاکه ورځ پکې
دماغی وشی او شپیتا کسان دماغی وشی اینا جو شپیتا کسان او پسار بانی زلبندو پخبرگاڑی که که ناستا جنازی مکڑی دواغانی مکڑی اسمتال تم نارا اخبر کمپینی چلو او دی بل جوان تا تاسو مگو رے گرے یو بٹا خب اکراز شوی دا او دنم روزا بولی اخبر کور رشی راو او دام دیو کوئی چه کل اپی پتاها خلاس رشو لاغوی خیط پتر لیلو و بیرس رو دفس کس اخبور دا لاغوی دا خیط بیر پر اصر تاو کریو او لاغ رو دفس بیر کس اخبیر ایجر مندر پر اصر تاو او دنن روزا بولی اگر مشریح پدی نیجی دیس رو خبری مطلب او دازن چاپ اسی اکسی نمی دازن چاپ اسی پر غلط سنس کے نمی صرف د مشرۍ او د کشرۍ او د سیاست هغه دغه زده تاسو مخې ته عزتمند وکړه چې په سیاست کې مرګ هم راځي په سیاست کې سخت هم راځي په سیاست کې جیل هم راځي په سیاست کې ډېر ښه وخت هم راځي خو هر شي ته بهته ځان نیسي عزتمند دا خو نه ده چې وزیر اعظمۍ کې به زه د خپل ورکر سره ولاړ یم او چې په ورکر سخته راشي نو زما په ډرایننګ روم نه تقریر کوم چې پاکستان پیپلز پارټي زه د تېرې یو میاشتې مې نه ګرځم چې کوم خلکو کې جوش را پیدا شوی دی دا ما چېرته په یو ځای کې یو وخت کې عزتمند نه ولیدلی زه پېښور ته هم لاړم سوات ته هم لاړم ګیر ته هم لاړم تیمرګرې ته هم لاړم دیخان ته هم لاړم خو دا پاکستان پیپلز پارټي بالکل خلکو چې څه کوي یاره بیخي ختمه شوې ده دغسې مړه پراته دي او نن وګورې چې چېرته ځم قسم په خدای چې پار کور باندې د پاکستان پیپلز پارټي پاکستان پیپلز پارټي دا ملک دا حالات په دې باندې نشو چوکې د پاکستان پیپلز پارټي د حکومتونو د پاکستان پیپلز پارټي تاریخ وګوره چې کله هم داسې په دې ملک باندې سخت راغلی دا واحد د الله د فضل نه پس د الله د برکت نه پس د پاکستان پیپلز پارټي د حکومت د وجې نه د پاکستان پیپلز پارټي د برکت د وجې نه دا قوم دا مرګ د کرایسس نه واحد پاکستان کې اوس پاتې مسی او دا د تسری در کو زدا منم چې کرانی پمی بدمی پمی او مرګ پر حالات هم سختي خو ان شاء الله دا تسری ساته څنګه چې زموږ مشر زرداری سے زموږ پریزیدنت سے ابروز اعلان کړی دی چې ان شاء الله تعالی الله به زما ملک د دې کرایسس نه ختمې او زما په وسیلې باندې زما په تقوانې ان شاء الله تعالی دا ملک د کرایسس نه ختمې زه خپلې مرته مې دالې چې را روانې الیکشن دی ودرېږي دا کوم څنګه چې اوس تاسو مینې اظهار کوي دا تسلسل به جاری ساتي عزت باندې دا نه ده چې نن جلسه وشوه پړکې موبایل شوي هر څه په محنت باندې کیږي هر څه په اتفاق باندې کیږي دا تبلیغ والا وینا چې دین په محنت باندې بغیر ادا کیږي زم تا زدا وې چې محنت ته کی عزت مند وو کوي او خدای کو دغه ته چې کوم خلک ناس دي که په ایماندارۍ یو خواږه چې کوم شرب سره لګوي او که په ایماندارۍ خاصې دي خدای کو چې په دې سم نه انځي کې اوپر چټا سره سره باندې انشاء الله پاسو په ایماندار ہے انشاء الله دا نه سم دړه نه راته نه وای دړه نه راته وای او دا سم دړه نه وای ان شاء الله تعالی په سخت وخت کې باندې سره ولاړې په ګران وخت کې باندې سره ولاړې او خو دې همیشه کوم خراولي خو یو بل مبرې کو نه عزت دا سره وعده دا وخت اسا
او ازمنو په 17 تاریخ زمنګا چیرمن سه را روان دي سواد جلسه دا او دا داسې جلسه دا چې ان شاء الله تعالی یوازې د ملکن ډیویژن خبره نکو دا به دې ټول صوبې سیاسی ماحول ان شاء الله تعالی بدل ان شاء الله ټول برا سره زې ځکه چې یو کس دا خبره کوي چې د اسلام آباد ته راته دا ټلیفون کیږي د یو ځای نه راته دا ټلیفون کیږي چې دا ستا لپاره یو امتحان دی دا ستا لپاره یو چیلنج دی چې ستا په صدارت کې دا ورنې جلسه ده د دې کامیابول دا ستا کار مې زه ته دا خبره کوم خدای شکر ته چې ورکړ تا د پلاکانه کې چې څنګه خبره کوم د دې په مطلب ان شاء الله تعالی صفا کو بنائے تو میٹنگ دے سرو ضروری بھی بجے تو وہ لسم تاریخ 11 بجے با موتروی تصاد نسو اور تو چیئرمین سے کو موتروی درازی او پشری کا مالی با ملاقات دیر اپر لوور کو دیر چترال دا با دا موتروی نا دائی سر کو جلوس کی جلسی تصاد نسو زرد دا ریکویسٹ کو ضروری خواستر تکو چې یو کس کوم نه پاتې کی هر یو کس پر ازرا زی او دا جلسا بزګه کامیابو ان شاء الله تعالی چې دا زموږه یو ټرننګ پوینټ دی د سیاسي ماحول د بدلولو لپاره نو زه په اخر کې د لوډ شیډینګ را خبره کړې ده ان شاء الله تعالی ډیر زړه په دغه کې باندې کی زه په اخر کې ستاسو له ټولې عزتمنو شکریا ادا کوم او د ګرام مجلسیب دغه د مرګرو خدای شته زه د وخت ماخام دی دړه د کومې شکر ادا کوم او الله دې هغه وخت نه راوړي چې زمونږه دا کم اعتماد چې په ما باندې وکړي ټولو الله دې دی په ما اعتماد وکړي الله دې په دغه امتحان کې ما همیشه کامیاب او دغه لري او الله دې مال دا توفیق او همت راکړي چې ستاسو د دې ټول خاورې د دې قوم د دې خلکو په ایماندارۍ خدمت وکړي برائے مہربانی ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں شکریہ